دلوی او بخوند خدای په نامه د افغانانو درنو او قدرمنو ورتونکو السلام علیکم بیا هم د گفتگو یا خبر اترو خپرونه ده چې زه شاه زرمی زرمی بیا هم ستاسو د کوربتوب ویاړ لرم قدرمنو لیدونکو د افغانستان یو اندازه سوداګریزې توکي چې د منځنۍ آسیا او چین تولیدات دي تر اوسه د تاجکستان له لارې هیواد ته ترانزیت کېده او د تاجکستان له هیواد د سوداګریزو توکو د یو ټن پر سر د افغان سوداګرو څخه دولس ډالره امریکایي ډالره د ترانزیت حق اخیسته خو په دې وروستیو کې د تاجکستان هیواد د خاکري بیه د یو ټن بیه یعنی تقریبا چې پخوا دولس به امریکایي ډالره وه اوس اتلس امریکایي ډالره ته لوړه کړې ده. د دغه موضوع د څېړنې او خبرو اترو دپاره موږ سره په سټوډیو کې راغلی مېلمه د هېواد د ملي سوداګرو د سفرزري اتحاد د اتحادیې مشر ښاغلی احمدزی هوتک سره مېلمه ده. دغه خبرې به له هوتک صاحب څخه واورو. هوتک صاحب تاسو سره مشه خدای برابره پاتې چې په افغان سوداګر څومره توکي د تاجکستان هېواد له لارې هېواد ته ترانزیت کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ پخوا د ماسکاو سره د توکو د لیږد ترانزیتي پروتوکول درلودو دا ترانزیتي پروتوکول کله چې پاتې په شوروي ماسکاو په شوروي په څو ورځو کې په کومه نقطه تاکسو شو او دا زموږ د ترانزیتي قرارداد هم سره د دا له لارې نه شو. اوس موږ بعض هېوادونه د آسیا ګانا څخه د چین څخه د شوروي څخه د قزاقستان څخه موږ نه راوړي. دلته مثال په پاچو کړو زموږ مالو شاتن دلته موږ په یو کې باندې دولس ډالره خپل اخستل تاجکستان ما د په یوه باندې چې دوه خلا دوه سوه حرکت کړی دی او دا سره د نوې بنا د په یوه کې باندې اتلس ډالره خپل اخلي او زه کله چې یو مثال دا اخلي او په دې کې یو تعبیر چې دې کوم تعبیر نه کیږي ولې زموږ دا تعبیر چاته دی مستحقه تعبیره دی لپاره دې چې دا تعبیر شی چې مصرفیږي هغه هم رابطه نه بلانه کوي او په پای کې دا تعبیر کوي هغه چې هغه شو چاته به تعبیر دی مستحقه لپاره د هغو خلکو لپاره د هغو کسانو لپاره چې دوی خریدار دي. مثلا څومره دغه تاجکستان نه څه شیانه وارد کېدل دلته په کومه کچه باندې؟ موږ تاجکستان نه چې راځي مالونه فضل د چین راځي د باشتان راځي او د قزاقستان نه هم راځي موږ ته چین راځي موږ ته مثال ګاز راځي موږ ته چینباب د چین راځي په جلا باندې راځي او رهباب هم موږ ته په جلا باندې راځي. تاسو مخکې ویلې هوتک صاحب چې پخوا د پخواني شوروي د مسکو چارواکو سره تاسو تړون درلوده د ترانزیت په برخه کې چې هغه د ټاکنو له هغې مخکې نه به تاسو هغه د نړیوال ترانزیت ته ټکس زموږ ملي سوداګرو ورکړو چې هغه مثلا پخوا دولس امریکایي ډالر اوس اتلس ته اوښته ده. اوس چې اوس چې دغه هېوادونه چې د پخواني شوروي نه سره جلا شوي دي او استقلالیت لري بېرته دغه لایحه تجدید شوې ده حکومت ته ووري که نه په هغه پخواني لایحه باندې کار کوي که په پخواني لایحه کار کوي نو دغه ده څه اضافه کړي دي او که دا یو اضافه کړي دي کومې لایحې ده مخې نه خو موږ خیال وکړو چې موږ د مسکو سره قرارداد درلوده بله چې چون په خپل شروع مې نو سره خو په خپل باندې نه و او اوس په هغه مملکت یې هر هغه په تاجکستان او قزاقستان او قزاقستان او باندې نو باندې کې دي دا مستقل دي زما په خوند دا چې د دې خلکو سره کوم نه په دغه نه قرارداد نه کوي او دا چې قرارداد شروع کوي نو قرارداد نه وایي دا د دومره پیسې اضافه کړي ټکس پیسې اضافه کړي دي دا خو اوس په دې ډول دا د سیاسي عمل کوي دا نو نه په دې د هدف شری چې په موږ باندې په تاسو دولت باندې دغه خپلې پیسې زیاتې کړې دي څه فکر کوئ چې د دې اغېز په چا باندې زیات کړي؟ دا خو ته صرف د افغانستان په اقتصاد باندې هم تاثیر کوي او دویم دا شی چې د افغانستان په خلکو غریبو بېچارو خلکو باندې اداره دا تاثیر لري د فرهنګ دې تاثیر باندې خبر ورکړو چې دا تاثیر کوتاه نه شته دا هم په پټه باندې اداره کوي او ته خو چې تاسو د موږ معلومه چې هڅه په دې کې په ځان باندې هم هڅه دا په ځان باندې هم ترڅو هغه چې ځانګړي قرارداد ولري او هغه هم
خلاف عمل کرو به پرادی عمل کرو چه ترانزید یا قانون دهی چه کرا کنمال به مکر نه باریگی ترهاد مفتی فوجه تخلیقی گی در هر مفتش بخواجی در هم دیگه داری که مثال در توقف ترکی یا قدگی اون قزاقستان هم به مو بدا مبول از تخلیقی گی اتا چهو بیمت که ما به افتاد که ما به مثال چکم و خودی که زمین اکسان دارم اتا مبول هم رکده در هچ مبول هر دن درست ده چه در افتا احلال برو به مون در چکوان در مون بگیر مبول اکرمو که در خلاب در قانون در تحجید قزاقستان و سالان برو کرو او تاجکستان هم عمل کنی در سوابر زمان و ملی سوابر مثلا در منزمی اصلا و پزنگل تو رو مثلا در چین حوات نروی تاجکستان و ازبکستان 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 و میره پر اکن ترمیشتا دار کن پدامشتا دار چه اگر یعنی چه در افغانستان رو بارن منزلی از سیعت ازی اگر بنده در ترانزیت تکس چون رو در تکس از افتیوال پر پرتلا بنده زمین در معمول چه در دیگر موازی چون دون معمول فخواه ذات لوگه یعنی در وقت دون نزی بعض افقات که برازی و بعض مسائل مراجعات و در شعر همگی در معلی و خدکی در بعض مسائل افقات ازی چه در تاجکستان تو ازبکستان دیگر ازی مدبه معمول چه در مورد ازی کنی برای برای چه که بخواه پشانی چه زیده این مسئله چه دیگم برای بخواه پشانی در مورد برای روز در شان نزی و در مورد خط بری که مثال اطلاعی اوست زیاد معمول چه دیده در مورد پاکستان نمونه اصلا مورد در پاکستان معمول نزی در پاکستان معمول نزی که با باک مرازی تکاییزی او مثال کچاموزی او باید سمرزی دازی من دارم اول تاکس در مولی سوداگر در حوات پرفتصاد که در رو هم در بول داری در خص وقت سره چه مخشی مثلا تکس و بنده برای